وخت نه کسو تنگ يم د دې وخت نه کسو تنگ يم تختم نه ور سره په جنگ يم د دې وخت نه کسو تنگ يم تختم نه ور سره په جنگ يم وساس کې نه يم چې بورکشم ساس کې نه يم چې بورکشم سمندر يم په ورزنګ يم او مخکې شعر دې پکې چې دا مقام می چې مندلې دا مقام می چې مندلې مور او پلار په دوارنګ يم او زه پښتون يم په شان نظم زه پښتون يم په شان نظم نه اورنګ يم نه فرنګ يم او د ګلاب خوشبوې ساشوا د ګلاب خوشبوې ساشوا زه مین بس پلونګ يم او د زارو پروا نه کړم زړه بادشاه لرم ملنګ يم او اخري شر مقتدا چې ظالم او کبرجن وي چې ظالم او کبرجن وي زم مستر تر نه پسنګ يم. السلام علیکم پښتونخوا ریډیو فورم د پروګرام پښتو او پښتانه سره زه محمد داود خان تاسو هرکلی وایم. په دې پروګرام کې مونږ د پښتو او د پښتنو کوم هغه اتلان هغه کې تاسو لپاره د خپل پروګرام ته مدعو کوو او هغوی سره خبرې اترې کوو د هغوی په ژوند باندې د هغوی په ژوند کې چې هغوی کوم په معاشره کې کوم ځانګړی کردار ادا کړی دی دا وی سره تاسو ملاقاتونه کوو. نن هم په دغه سلسله کې مونږه ملمکړې ده ډاکټر منظور افریدی صاحب کوم چې د سیاسيات او د بین الاقوامي تعلقاتو چیرمن دی په اسلام آباد انټرنیشنل اسلامک یونیورسيټي کې. دا هم سره به خبرې کوو چې ډېر زده کړې په چاینا نه کړې دي دنه علاوه ریسرچ مقالې په مختلفو کوم ریسرچ پیپر دي په هغه کې پبلش شوي دي او یو شمېر د ان فل او د پی ډی کوم د وی سپرویژن کې علاقان دي چې نقي دي اغړي ډیګری نه ترلاسه کړی په لوړ شخص په تعلق کې د نوی مرشوي ډیسټریکټ خیبر سره دی. دوی د خیبر نه به دا سفر شروع کوو چاینا ته څنګه لاړل اوس په اسلام آباد کې دوی جوړې زده کړې نور ماشومان ته په دغه سفر باندې به خبرې کوو. دین علاوه ډاکټر صاحب نو ادب سره ډېر زیاته مینه لري څنګه چې ریسرچ مقالې شایع شوې دي په مختلفو نړیوالو جرنلز کې دغه شان یې د شاعرۍ یو مجموعه هم شایع شوې ده په هغې باندې به مو سره خبرې کوو. خوځره مچې اول ور سره ډاکټر صاحب سره د هغوی په تعلیمي سفر باندې خبرې وکړو په لوړو تکړو باندې ور سره خبرې وکړو. د ټولو نه اول ډاکټر صاحب کومپا ریډیو کورم کې درته هرکلی وایو ډېره مننه چې وخت مو راکړ. ډېره مننه کوم داود خان صاحب ستاسو او ستاسو د ریډیو د ټول ټیم چې ماتم دا قدر راکړو چې زستاسو په پروګرام کې شریکت وکم. یو ځل بیا مننه ډاکټر صاحب. کول راته دا وایي چې د خیبر نه چین ته څنګه لاړې په دغه سفر نظر نه واچو. دا یو دا کیسه ده. ما بنیادی تعلق د جمرود ضلع خیبر سره ده. خپل چې کوم ابتدایي زده کړې دي هغه ما خپل کلی نه کړې دي بیا تر لسم جمعه پورې د جمرو د هایر سیکنډري سکول چې کوم نمبر 1 دی دا غینه ما پاس کړی دی. بیا غینه پس د ایف ای سی یعنی د لسم بیا غینه پاس ور لسم پورې تعلیم ما د ګورنمنت کالج په خبر نه کړی دی او دا غینه پس چې کوم په سیاسياتو کې ماستر ډیگری دا او په لایبریری اند انفارمیشن ساينس کې کوم ماستر ډیگری دا غما د بیا د پېښور پونتون یعنی د پېښور یونیورسيټي نه کړی دی. ور سره د سه بیا غینه پس چې کوم ایم ایس لیډینګ ټو پی ایچ ډی ورته وای هغه ما په سکالرشپ باندې د چین د جیلین یونیورسيټي نه کړی دا د سکالرشپ یو موکرا غلی و په اخبار کې هغه ما وکړه هغه ته ما اپلای وکړله او په هغه ټیسټ کې زما خې نمبر راغلل په غیب بنیاد باندې زما انتخاب چین ته وشولو او بیا ز چین ته لاړم. هلته د جیلین یونیورسيټي نه ما په انټرنیشنل ریلیشنز بین الاقوامي تعلقاتو یا پښتو کې چې ورته وایي نړیوالي اړیکې پاغې کې د پاکستان او د چین په تعلقاتو باندې په دې باندې ما پی ایچ ډی وکړله په 3 کال کې. دا غنه پس ز بیا راغلم پاکستان ته او دلته ما انټرنیشنل اسلامک یونیورسيټي اسلام آباد دلته په اسسټنټ پروفیسر په توګه باندې د سیاسياتو او د نړیوالو اړیکو یعنی پالیټکس اینڈ انټرنیشنل ریلیشنز کومه څنګه یا ډیپارټمنټ ده
هغه ما جاین کړل او تر دې دمه زه دلته کار کوم. تاسو په څه کې پی ایچ ډی کړی ده؟ په کوم موضوع باندې پی ایچ ډی کړی ده؟ په چاینا کې. زما چې کوم مضمون دی هغه نړیوالې اړیکې یعنی انټرنیشنل ریلیشنز دی، او بیا په دې کې په خاص توګه باندې چې کوم زما د مقالې عنوان و هغه د پاکستان او چین تعلقات او د دواړو هېوادونو په خپل منځ کې د خپل سلامتۍ لپاره چې کوم جدوجهد دی په دې باندې، او په دې کې په خاص توګه چې کوم موضوع ده هغه د کولډ وار یا سړه جګړه چې کوم ته وایي هغه ده. نو زما بنیادی چې کوم د تحقیق یا سیډنې چې کوم موضوع هغه دغه وو، تر دې دمه په د پاکستان او د چین په تعلقاتو باندې په مختلفې د پی ایچ ډی نه پس هم مقالی چې دی هغه زما د ملک دننه او د ملک نه بهر په مختلفو تحقیقي جرایدو کې په جرنلو کې هغه چاپ شوی دی. ډاکټر صاحب، تاسو په چین کې پاتې شوي یې، هلته ریسرچ کړی دی، او اوس پاکستان کې هم خلکو ته لوړې زده کړې ښایي سوپرویژن کوي ایز سوپروایزر د پی ایچ ډی د طالبعلمانو. د 2014 راهیسې په پاکستان کې د چاینا پاکستان اکنامک کوریډور خبرې روانې. تاسو مختلف ورځپاڼو کې، ریډیو سټیشنو ته، او دغه شان نیوز چینلو ته، د ټي وي پاکستانی او بارمکی چینل هغوی ته تاسو خپل تجزیه هم ورکوئ په دې اړه باندې د پاکستان او چین تعلقات، او بیا په خصوصي طور باندې په پاکستان چین اکنامک کوریډور باندې. او اوریدونکو کتونکو لپاره د دې پروژې یا د دې منصوبې پاکستان لپاره څومره اهمیت دی، او آیا پاکستان دې لپاره تیار دی؟ نو په دې په لنډو ټکو کې راته ووایئ. دا د چین یو غټه منصوبه ده، چین بی آر آی یعنی بیلټ اینڈ روډ انیشیټیو چې کوم یو پروګرام دی هغه یې شروع کړلو په 2013 کې، او په دغه کې د شپږ کوریډورز یا دغه لارې چې دي هغه شامل دي. په دغه شپږ کوریډورز کې یو چې دی هغه د پاکستان او د چین اقتصادي لارې منصوبه ده، یعنی سی پیک یا چین پاکستان کوریډور چې څه ته ویلې شي. یقینا چې د دې پروژې خو ډیر زیات اهمیت دی، په دې کې مختلف منصوبې شاملې دي د چین لپاره، د منطقې د نورو هیوادونو لپاره، او په خصوصي توګه د پاکستان لپاره. خو دلته زبر د پاکستان ذکر وکم چې پاکستان ته یقینا چې دا ډیر د اهمیت وړ منصوبې دي. په دې کې د توانایي منصوبې شاملې دي، او به توانایي چې کوم د هوانا مطلب توانایي جوړیږي، بیا د اوبونه ورسره، د شمسي توانایي ورسره، د بیلین چې کوم جوړیږي، یعنی مختلفې چې څومره د دې زراعي دي د توانایي هغه ټولې پکې شاملې دي. نو دغه د توانایي منصوبې چې دي دا د سی پی چې کوم اوړمبه مرحله و تر 2030 پورې دغه سیزونه وبګي. بل پدې کې چې کوم انفراستراکچر ډیولپمنټ ته، مطلب چې کوم په پاکستان کې سړکونه دي، نوي سړکونه جوړېدل، او ورسره چې کوم زاړه سړکونه دي هغه اپګریډ کول، هغه ته یو نوو شکل ورکول، او داسې چې کوم د ریلوی لاین منسوبې دي هغه د خیبر نواله تر کراچي پورې په مختلفو ځایونو کې پاغه باندې کار کول، اپګریډ کول، ورسره چې کوم اپټیکل فایبر د پاکستان او د چین ترمنځ په هغه باندې کار کول، ورسره د گوادر چې کوم خاریا ده او د گوادر کوم بندرګاه ده هغه ته ترقی او وده ورکول. نو دغه مختلفی منصوبې پکې شاملې دي، ورسره چې کوم سپیشل اکنامیک زونز دي چې هغه د دغه سیپک تر لارې لاندې نه دي، په هغه باندې کار کول، او په دې کې درنګ درې چې دي هغه ته ترجیح ورکړی شوی دا چې په غوی کې یو د خیبر پختونخوا شکه سپیشل اکنامیک زون هم شامل دی. نو دغه ټولی منسوبې دي چې هغه د سیپیک تر لارې لاندې دي، او یقینا چې پاکستان ته ډیره زیاته فائده د دې لاندې شته دی. یقینا دغه گوادر بندرګاه چې ډیره زیاته د اهمیت حامل ده، دا که په صحیح توګه باندې د ته وده ورکړي شي، نو یقینا چې پاکستان ته ډیره زیاته مالی فائده وړي شي. دا ډیپ سپورت دی، او ډیپ سپورت په دنیا کې یعنی ډیر کم د سه بندرګاه دي چې هغه ته ډیپ سپورت وینې شي، چې هغه کې ډیر زیات سمندري جازونه په یو ټیم باندې په یو وخت باندې هغه راتلې شي، هلته د سامان ترسیل کېدې شي. او یقینا چې د گوادر بندرګاه که په صحیح توګه باندې دي ته وده ورکړي شي، نو په مستقبل کې چې کوم د دوبه بندرګاه دا یو ورسره د
بندر عباس یا چابہار د ایران بندرگاہ نی دی یا د عمان چې کومه بندرگاہ ده د سره باقاعده د مقابله په صورت کې راتلی شي خو که په دې باندې واقعي په ترجیحي بنیادونو باندې کار وکړي شي بل دا چې د پاکستان معیشت دې ته هم وده ورکې دی شي د پاکستان معیشت نه صرف د پاکستان د ګاونډي هیوادونو سره نور زیات تړلی شي بلکې د دې هیوادونو نه بهر چې کومې نورې منطقې دي چې کومه منځنۍ ایشیا ده ورسره د عرب ملکونه دي یعنی منځنۍ ختیځ دی ورسره د مشرقي ایشیا ملکونه دي او بیا دا غینا پس چې موږ وګورو حتی چې کوم د افریقا برای اعظم دی او دا غینا پس د یورپ هلته د پاکستان چې کوم معیشت دی او تجارت دی هغه دغو منډیو ته رسیدای شي بل دغه سپیشل اکنامیک زون سی دی دا هغه منصوبه ده چې په دې سپیشل اکنامیک زونز په ذریعہ باندې چین هم ترقی کړې و چین چې کله دنګ شاپینګ په د موزیدونګ نه پس هغه واکه اختیار واغستو نغه د سیو سړې و چې هغه د چین چې کومه اکانومي د معیشت ده هغه د سرمایه‌دارانه نظام د پاره سن سپرانیستو په دې کې هغه کیپټالیزم چې د هغه انصر هغه راوستو او د سپیشل اکنامیک زونز د چین په مشرقي او مشرقي مرکزی یعنی ایسترن او ساوث ایسترن چې کومي صوبې وي ساحلي کومي صوبې وي علاقې وي هلته یې قائم کړل په دې په ذریعہ باندې موږ تل چې په ډېر کم وخت کې یعنی لس اته کال دولس کال کې چین ډېر عظیمه کامیابی وکړه نو بیا دغه سپیشل اکنامیک زون چې دی هغه یې نورو صوبو ته هم منتقل کړل اوس دغه د بی آر آی بیلټ اینڈ روډ انیشیټیو چې کوم شپږ کوریډورز دي د دې مقصد هم دغه دی چې چین اوس نسبتا چې کومې لږې کم ترقیافته صوبې پاتې شوې وي علاقې پاتې دي په چین کې هغه شمالي دي او شمال مغربي کوم علاقې دي چې پاغه کې چنګخای ده نینګسیا ده شینکیانګ ده او داسې نورې هغو ته اوس په دې ذریعہ باندې ترقی ولکوي نو یقینا که پاکستان په صحیح توګه باندې دغه سیزونه استعمال کړل وخت په وخت باندې ترجیحي بنیادونو باندې دې ته توجه ورکړه نو پاکستان هم په دې طریقه باندې وده موندی شي د پاکستان معیشت نورو ملکونو سره یو ځای کېدی شي او دغه سپیشل اکنامیک زون چې په دې کې سرمایه کارانو ته خصوصي سهولتونه ورکولی شي هغو سرمایه کاري طرف ته راغب کولی شي نو د پاکستان معیشت بیا مخ په وړاندې تلی شي کومه پورې سوال دی پاکستان څومره تیار دی یقینا چې پاکستان ستونزې شته دی هغه سیاسي عدم استحکام هم دی هغه دلته بیروزګاری یا چې کومه ګرانی ده هغه مخ په بره روانه ده دغه هم دی ځینې وخت کې چې کومه د سیکورټي مسلې هغه تر ډېر حده پورې چې کوم مخ کې بکېدل هغه باندې حکابي راغلی ده خو بیا هم داسې ځینې وخت کې واقع کېدی شي دا مې یوه بله ده چې کوم یو سیز څومره په فوقیت باندې کېږي آیا هغه علاقې چې کومو ته زیات ضرورت دی آیا هغه خلک چې کوم تقریبا نسبتا پسمانده پاتې شوي دي په دغه سی پی کې څومره حصہ لري او څومره هغه ته فوقیت او ترجیح ورکړی شوی ده د یو اهم سوال دی او بل چې کومه ترانسپیرنسی ده یقینا چې د لپاره کوم د دوه هیوادونو پاکستان او چین د څومره تیار دي د ټولې خبرې دی پکې که په دې باندې سلام مشوره سره سره یعنی په دې باندې فوکس کړی شي دغه ټول سیزونه او دغه سیزونه چې دي هغه په یو کومه پالیسی چې د پاکستان په دې باندې مرکز کړي شي یقینا چې بیا ته پاکستان फायदा وځول شي او دغه چې کوم سی پیک دی د سی پیک منسوبې دي په دې باندې ما د پی ایچ ډی نه پس چې کوم پوسټ ډاکټریټ ریسرچ یا سیډنه دا هغه ما د امریکا نه کړي دا په 2014 سم کې او دغه سیزونه ما مخې ته وړي ډېر مننه تاسو پورا یو تفصیلي او جامع رڼا واچوله د سی پیک د اهمیت او مستقبل کې د پاکستان کوم معیشت ته داغې په اثراتو باندې ډاکټر صاحب واپس بس دکړو طرف ته راشو دا به راتلو چې را تاسو د پاکستان په لوړو زده کړو کې بیا په کوم تاسو ته ریسنټلی تاسو د پاکستان کم عمر تریل کم پروفیسر یې دغه ټایټل یا دغه تاسو پروموشن شوی دی او ورته په هغه باندې مبارکي وایو تا
تر اوسه پورې مو څومره چې کوم د پی ایچ ډی یا د لوړو زده کړو چې کوم طالبان دي دا پرویژن مو کړی دی؟ اول خو زه به دا وایم چې زما په خیال باندې داسې بنري چې د پاکستان په سطح به زه په ټولو کې کم عمر ترین وم، بلکې چې کوم کم عمر ترین یا ینګیسټ فول پروفیسرز ورته ویلی شي په هغو کې الحمدلله چې دغه اعزاز ما ته حاصل شوی دی. بل دا چې تر دې دمه شل کسانو یعنی 20 پی ایچ ڈی سکالرانو ماستر پی ایچ ڈی کړی دا چې دا غوزه نگران یا سپروایزر پاتې شوې، او 15 کسانو یعنی 65 هغه ماستر د ایم ایس یا د ایم فیل ډیگری کړی دي دا هغه هم زه سپروایزر یا نگران پاتې شوې. او په مختلفو ملکی او په غیر ملکی تحقیقی جرایدو یعنی جرنلز کې تقریبا اویا دا اویا نه زیات چې کوم تحقیقي مقالې دي هغه زما چاپ شوي دي. تېره ورځ مونږ ستاسو یو پوسټ کتو په هغې باندې تاسو لیکلي وو چې یاره یو یو کتاب دی او په هغې کې تاسو یو چپټر لیکلی دی چې په ایشیا کې د توانایي حوالې سره په هغې باندې تاسو خپل څېړنې کړي دي، خو د هغې تفصیل را سره بیان کړئ چې یاره زمونږ اورېدونکي کتونکي کو پرسته غواړي دغه کتاب ولولي، دغه کوم ځای کې پیدا کولی شي، او تاسو په دغه کې دغه مونږ ته بیان کړئ تاسو په دغه کې څه لیکلي چې یاره د سیکیورٹی حوالے سره د انرجی کرائسس حوالے سره تاسو ته څه لیکلي؟ د کتاب هند بوک اف انرجی ترانزیشنز په نوم باندې ده، دا یو ایڈیټی کتاب ده. په دې کې 25 چپټرز یعنی بابونه دي. په دې کې 22 یعنی 22 چې کوم چپټر ده هغه زما ده، او هغه په جنوبی ایشیا کې چې کوم د توانایي پالیسی دي، بیا تجارت ته، او چې کوم د توانایي سلامتی یعنی سکیورټی دا دیتا د سفارت کری څومره ضرورت ده په دې باندې به بحث شوی دی. ځکه کوم وګورو نو دغه جنوبی یا سویلي ایشیا چې په دې کې پاکستان، افغانستان، هندوستان، بنگلاديش، سریلانکا، مالدیب، بوتان، نیپال، دا دلته غربت هم زیات ده، دغه دلته آبادی د دنیا هم زیاته ده، او دلته مختلف تنازعات چې دي هغه هم شته ده. نو دغه خطه یا منطقه چې ده دلته د توانایي هم ضرورت ده. حالانکه دلته په دې هیوادونو کې په مختلفو ذریعو سره که مونږ غور وکړو نو د توانایي چې کوم اصول دی هغه ممکن دی، خو داسې خنډونه مخې ته راځي چې د هغې نه فایده په صحیح توګه باندې تر اوسه حاصله نه شوله. په دې کې سفارتګري یو مهم کردار ادا کوي. د دغو هیوادونو په خپل منځ کې کومه سفارتګري ده هغه هم د ستونزو سره مخ ده، او بیا د دغه هیوادونو چې کوم د دې منطقې نه بغیر هیوادونه دي که هغه د عرب هیوادونه دي چې چرته تیل او ګیس په کافي مقدار کې دي، یا د منځنۍ ایشیا وسطي ایشیا چې کوم هیوادونه دي قازقستان، قرغزستان، تاجکستان وغیره، هغه هم د هایډرو کاربن چې کوم ریسورسز یا وسایل دي دا غونه مالامال دي، خو هغې ته هم اکسس چې یا رسایي چې ده د پاکستان یا د نور جنوبي ایشیا هیوادونو په صحیح توګه باندې په مختلفو وجوهاتو باندې نه ده شوې. دغه سفارتکاري چې یو مهم کردار لوبوي هغه د دغو ملکونو لپاره هم ضروري ده چې د منطقې نه بهر د نورو هیوادونو سره د توانایي په حواله سره خپل روابط مضبوط کړي، او د دغو هیوادونو په خپلو کې هم ضروري ده چې دغه توانایي طرف ته هغه خپل توجه راوګرځوي، او تنازعات کوي هم خو د توانایي په لحاظ سره چې کومه مثبت پالیسی ده، مثبت سفارت کړی ده هغه مخې ته راوړي، او دلته خپل سند چې دی ته وده ورکړي. نو مین چې کوم مرکزي نقطه ده د دغه چپټر یا د دې باب په دې کتاب کې هغه دغه سیز بیانوي. ډاکټر صاحب، اوس برا شو ستاسو ادبي سفر ته، ستاسو تعلق د خیبر سره دی. خیبر ډېر لوی د پښتو په ادب کې ډېر لوی نمونه پیدا کړی دی، یو شمېر نمونه، او تاسو هم د ادب سره مینه لرئ. تیرو کلونو کې ستاسو یو کتاب هم د شاعري مجموعه هغه شاعر شوی دی. نو ادبي سفر ته به راشو چې یاره چې کوم داسې ریسرچر وي، کوم په انټرنیشنل پبلیکیشنز کې د هغوی ریسرچ کېږي، هغوی ظاهره خبره ده ادب طرف ته لږ کم رجحان. تاسو څنګه د خپل ادبي سفر حوالې سره راته وویل کلم شاعري شروع کړه؟
زه خو به دا وایم چې کوم ریسرچر جوړېدل دي یا دغه چې کوم د پروفیسر سوال دی د خو بیا ورستو مطلب چې شولو زما د شعر او شاعرۍ سره د پښتو ادب سره شوق چې دی هغه د سکول د زمانه نه وو چې کله د خاطر افریدي دیوان یا کتاب به مونږ په کلاس کې ویلو او هغه شعرونه هغه غزلونه به مزه کول بیا په نهم جمعه او په لسم جمعه کې زمونږ په سکول کې به د چوټې پورز باندې مشاعره کې دا چې په هغه کې به زمونږ د علاقې او د ټول خیبر ایجنسې شاعران هغو به راجمع کېدل او دلته به ادبي نشست کې دوه په هغه کې بیا شرکت کولو بیا داسې د کالج په زمانه کې چرته به چې موقع ملاوي دا نو په مختلفو مشاعرو کې به مونږ شرکت کولو او مشران به مورېدل زده کړه به کوله ادب چې کوم مختلف اصناف دي دا غوز د کړبم کوله قافیه ردیف شعر څنګه لیکلی شي د دې وزن بار او د مختلفو شاعرانو کلامونه نو دبم اوریدل هم لوستل هم او د دوی کتابونه چې کله به مکمل شو هغه به مونږ لوستل هم نو دغه سفر روان او دغه شوق زما د سکول د زمانه نه بیا یو وخت داسې پکې راغلو چې دغه سیس کې ما مطلب لکتاتول پکې راغلو او مطلب چې کله دی فیلډ ته زراغلم نو د مسؤلیت دومره زیات شو چې دغه ادبي چې کوم اړخ دی هغه لږ زمانه متاثر شو خو هغه نه پس ما بیا کوشش وکړلو چې په زپ کې سنس ولي کم کله د شعر آمد چې کیږي نو یقینا چې بیا شاعر یا چې کوم فرد وي هغه مجبور شي او هغه په غي باندې سنس لیکل وکي نو دغه سیزونه ما بیا روان کړل او په 2020 کې زما کتاب شری مجموعه د پرلک په نوم باندې هغه چاپ شوله او دغه دستوري هم شوې او اوس هم چې چرته ادبي محفلونه ادبي غونډې مشاعري کاغذ زمونږ په جمرود کې په ضلع خیبر کې کپی خور کې کدلته اسلام آباد کې نو وخت په وخت باندې په هغه کې شریکت کوو او د مشرانو نه د ملګرو نه پکې زده کړی ډاکټر صاحب خدا راته وایي چې تاسو ته موجوده کمزه کې په دې کې د پښتو ادب څومره کردار دی څه غنی چې آیا کردار کا نشته دی اسلام آباد کې زه په حال مشتم دلته د جوان شپې ورځې اړوم دلته هم د پښتنو تنظیمونه شته دي دلته د پښتو ادبي سوسایټي ريجستره اسلام آباد په نوم باندې د تنظیم دی په میاشت کې کم از کم یو غونډه دلته کېږي چې په هغه کې نه صرف د مختلفو ادبي پښتنو شخصیتو دا وو په درناوي کې د سوري را جوړی کیږي بلکې په هر میاشت په دې د سوري لاندې یو مشاعره هم کیږي مختلفو مشرانو سره ملګرو سره کې لیدل قتل کیږي د رنګي خیبر مرګل فاونډیشن په نوم باندې هغه سره مونږ ناشته کوو او په غوږ کې هم د سي کلتوري سماجي اصلاحی او ادبی غونډې او دستوري کیږي نو کوشش یې دلته د پښتنو زمونږه د تنظیمونو چې څومره پښتانه دي هغه هغه ته قسم مسایل یا د ادب په اړه باندې ادبی چې کوم د سي غونډې او دستوري چې د دې د سوري لاندې مونږ ټول پښتانه راجمع کو او دغه چې څومره سرګرمي وي مطلب چې هغه مونږ یو بل مطلب چې ځان خبر تاسو د کتاب نوم ډېر مزیدار دی پر لک نوم د دې انتخاب هم څنګه وو پرلت د خو زوایم چې درنه ته وای کوم اردو کې ورته درنه وای یا انګلیش کې ورته سیټ ان وای یعنی یو احتجاج یا دې الله سوکاله کې د پاکستان ټول سیاست هم درنه کوي پرلت جی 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 ډیر خلک چې په یوزې باندې راجم شي او دا غو د یو سیس په خلاف باندې یو مطالبه لري یا د یو سیس غوښتنه کوي او هغه غوې ناشته وکي نو دیتا په پښتو کې چې کوم اوس یو لفظ ډیر زیات مشهور شوی دی هغه ته پرلت وای زه دا غنم چې زما کومه شاعري ده هغه زیاتره د معاشري عکاسي کې زمونږ په ټولنه کې چې کومې ستونزې دي کشا کوم تربورولي ده دښمنۍ دي یا بدامني ده یا زمونږ نور کوم مسائل دي په مجموعي توګه باندې
نو هغه ما مخې ته وړې دي. نو په دې وجه باندې د کتاب دا چې کوم د پرلت نوم انتخاب دی هغه ما و په د پرلک نه راته یو څو انتخاب شریک کړي، د اورېدونکو سره او د کتونکو سره. ضرور. دا یو غزل دی چې مطلع عرض ده، د دې وخت نه کسو تنگ یم، د دې وخت نه کسو تنگ یم، تختم نه ورسره په جنگ یم، د دې وخت نه کسو تنگ یم، تختم نه ورسره په جنگ یم، وساس کې نه يم چې بورک شم، ساس کې نه يم چې بورک شم، سمندر يم په ورزنګ يم. او مخکې شعر دې پکې چې دا مقام می چې مندلې، دا مقام می چې مندلې، مور او پلار په دوارنګ يم، او زه پښتون يم په شان نظم، زه پښتون يم په شان نظم، نه اورنګ يم فرنګیم، او د ګلاب خوشبوې ستاسو، د ګلاب خوشبوې ستاسو، زمین بس پلوانګیم، او د زارو پروا نه کړم، زړه بادشاہ لرم ملنګیم. او اخیری شعر مقطعه ده چې ظالم او کبرجن وي، چې ظالم او کبرجن وي، زم مستر تر نه پسنګیم. مننه ډیر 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 زبردست خوندور شعرونه تاسو زمونږ د اورېدونکو او د کتونکو سره شریک کړل. مونږ ویل چې یاره تاسو په ادبي سفر باندې نور هم خبرې وکړو، د پرلس نه نور هم څه انتخابونه واورو، خو زمونږ وخت دلته ختم شوی دی. د پروګرام ډاکټر صاحب، تاسو پښتونخوا ریډیو کورم پروګرام پښتو او پښتانه له دومره مصروفیاتو نه تاسو مونږ له وخت راکو، ډېره مننه کوم تاسو د وخت، ډېره مننه مونږ د وخت راکو. دو سیب ستاسو هم ډیره مننه، خوشحال و آباد اوسه. جی اوریدونکو او پښتونکو، تاسو د ډاکټر منظور اخلي د ژوند او د هغوی د تعلیمي سفر سره سره په ادب کې چې هغوی کوم خدمات دي هغه تاسو واورېدل، همدې سره خپل کوربه محمد داؤد خان د پروګرام پښتو او پښتانه نه خپل ځان خیر ساتئ. خدای په امان.